د لوی او مهربانه خدای په پاک او سپېڅلې نامه د توفیق سحاق یوټیوب چینل ته قدرمنو لیدونکو ستړي مه شئ. زه نعمت الله ابراهیمي یم. دوستانو نن غواړم چې د بریالیتوب په اړه بحث او خبرې وکړم. ډېری خلک په پوهنتونونو کې په ښوونځیو کې بحث او خبرې په همدې باندې وي چې د بریالیتوب تعریف او تعبیر څنګه دی. آیا موږ تر اوسه هم په دې توانېدلي یو چې د بریالیتوب سالم او صحیح تعبیر او تعریف پیدا کړو؟ د نړۍ پوهانو او په بیلابیلو کتابونو کې د بریالیتوب یا د موفقیت تعبیرونه او تعریفونه په مختلفو بڼو راغلي. خو راځئ چې نن داسې یو تعریف او تعبیر له هغه څخه ولرو تر څو وکولی شو د ژوند په ټولو برخو کې د خپلې بریا شاهدان واوسو. د یونسکو په نظر باندې چې په آخري او وروستنۍ تحقیقاتو کې ترسره کړي دي، بریالیتوب له درو برخو څخه تعبیر او تعریفوي. یو د تیرو خلکو له نظره، تیر خلک هغه کسان دي چې دوی لاړل، دوی د نړۍ څخه سترګې پټې کړي او تر خاورو لاندې شول او پیړۍ پیړۍ مخکې ژوند وکړ. بل هم د اوسنۍ پیړۍ له نظره، په اوسني وخت کې انسانان موفقیت یا بریالیتوب څنګه تعبیروي او څنګه یې تعریفوي. او دریم هم د راتلونکو خلکو یا د راتلونکي مکتب له نظره به څنګه وي. ورځو د تیرو خلکو له نظره په دریو الفاظو کې رانغاړم. د تیرو خلکو له نظره بریالیتوب څه معنا درلوده؟ ویل کیږي چې د تیرو خلکو له نظره هر هغه انسان چې به له ځان سره درې ښېګانې ودرلودې نو دا بریالی انسان و. هغه درې ښېګانې څه دي؟ اول خدای، دوهم خاوره، دریم خاندان یا کورنۍ. کله چې انسان له خپل رب او خدای سره اوسي، خپل خاندان او کورنۍ ته خدمت وکړي او خپلې خاورې ته خدمتګزار او وفاداره پاتې شي، د تیرو خلکو نظر دا و چې دغه انسان بریالی انسان بلل کیږي او د بریا بنسټ له همدو سره دی. په همدې وجه دغه جمله معنوي برخه لري. که چیرته وګورو له خدای سره اوسېدل، په همدغه حقایقو باندې بحث او خبرې کول، خپل خاندان او کورنۍ ته وفادار او خپل فامیل ته وفاداره پاتې کېدل، دا ټول هغه څه دي چې یوازې معنوي برخه او معنوي جنبه لري. اوس ورځو د اوسنیو خلکو له نظره اوسنی انسانان بریالیتوب څنګه تعبیروي او څنګه یې تعریفوي؟ اوسنۍ پیړۍ کې خلک بریالیتوب داسې تعبیروي چې هر هغه انسان چې له ځان سره درې تیګانې ولري نو هغه بریالی انسان دی. هغه درې تیګانې څه دي؟ اول ثروت، دوهم قدرت، دریم ثروت. که چیرته وګورو اوسنۍ نړۍ، کله چې قدرت، ثروت او شهرت ولري نو ته بریالی انسان یې. د تیرو وختونو ځای اوس مادیاتو نیولی دی او د راتلونکو خلکو له نظره بریالیتوب به څنګه تعبیر او تعریف شي؟ راتلونکي خلک دا نظر لري هر هغه انسان چې له ځان سره درې مدار الفونه ولري نو دا به بریالی انسان وي. هغه یعنی آګاهي، ازادي او آرامش. هر هغه انسان چې آگاه وي او باخبره انسان وي په هره برخه کې وي. همدارنګه آزاد انسان وي، فکري ازادي ولري. هر هغه انسانان چې فکري ازادي نه لري نشي کولی د ژوند په ټول سلول کې بریا ته ورسیږي. او دریم دا چې آرامش ترلاسه کړي. د انسان په دننه کې د بریا تر ټولو غټ راز د انسان آراموالی او دروني آرامش دی. دغه آرامش د احساساتو په کنټرول کې، د مغز په کنټرولولو کې، د ژبې او زړه په کنټرولولو کې ده. د انسان شناخت او د بریا لوی دلیل هم همدا ده چې موږ په افغانستان کې او ډېری ځوانان نشو کولی خپل احساسات، خپل زړه، خپله ژبه او خپل لیدلوری تر کنټرول لاندې راولو. خو سوال دا دی چې موږ خو د دې په تعریف او تعبیر باندې پوه شو. هدف دا دی چې څنګه کولی شو بریا ته ورسیږو. ډېر اسانه او ساده خبره ده. تاسو کولی شئ هغه څلور تګلارې وکاروئ چې ستاسو په ژوند کې د بریالیتوب تر ټولو لوی راز کیدلی شي. هغه عبارت دی له څه شي څخه؟ لومړی، که غواړئ چې بریا ته ورسیږئ لومړی علاقه ولرئ، لیوالتیا ولرئ. علاقه څه شي ته ویل کیږي؟ کله چې د انسان دننی کشش، د انسان دننه یو کشش، یو حالت د یو شي لور ته پیدا سي، لیوالتیا یې پیدا سي، نو دغه ته څه ویل کیږي؟ دې ته ویل کیږي علاقه د یو څه شي سره. کله چې تاسو د یو شي سره علاقه پیدا کړئ نو هغه وخت ستاسو د بریا لامل هم ګرځي. هغه که په پوهنتون کې زده کړې وي، هغه که د وظیفې ترسره کول وي، هغه که ورزشي نړۍ وي، هغه که معنوي نړۍ وي. تاسو دا باید یاد وساتئ.
دا باید له ځان سره یاد وساتئ چې ستاسو د بریا لومړنی راز په علاقه او لیوالتیا کې ده. لومړی باید د یو شي سره علاقه ولري، خو یوازې علاقه هم مهمه نه ده، دوهمه برخه هم باید تاسو ترسره کړئ. د علاقې څخه وروسته تاسو باید برنامه‌ریزي ولرئ، بریا باید ترلاسه کړئ. بریا یعنې څه معنا؟ برنامه‌ریزي دا معنا کله چې زه د یو شي سره مینه او لیوالتیا او علاقه ولرم، د هغې لپاره یوه برنامه ترتیبوم، یعنې برنامه‌ریزي کوم یې. مثلا زه یو موټر دی، زما د خوښې موټر دی، غواړم دا موټر ولرم، زه د دې موټر علاقمند یم. اوس څه باید وکړم؟ د دې کار لپاره زما ما 100,000 افغانۍ دی. زه که غواړم چې په راتلونکي 2 کلونو کې دغه موټر له ځان سره ولرم، زه باید له 100,000 افغانۍ معاش څخه پس انداز ولرم. مثلا 10,000 افغانۍ زه کورنۍ مصرف ته ژوند مصارفو ته تعینوم او پاتې 10,000 نورې افغانۍ زه هره میاشت د دې لپاره ټولوم تر څو زما د علاقې مورد موټر لاسته راوړم. نو دوهمه برخه د زده کړو لپاره کوي، هغه که د علاقې لپاره وي، هغه د برنامې جوړول او ترتیبول دي. یا که غواړم زه د حقوقو پوهنځۍ ته کامیاب شم، زما لومړنۍ برنامه‌ریزي به څه وي؟ زه باید خپل 24 ساعته وخت هغه زده کړو او هغه مطالعې ته ورکړم تر څو وکولی شم د حقوقو پوهنځۍ ته کامیاب شم او همغلته زده کړې وکړم. خو یوازې برنامه‌ریزي هم مهمه نه ده. کله چې تاسو علاقه ودرلوده، برنامه‌ریزي مو ودرلوده، دریم مهم شی هغه اراده ده. تاسو باید قاطع اراده وکړئ. ځینې انسانان هم برنامه‌ریزي لري او هم علاقه، خو قاطع اراده نه لري. کله چې د انګلیسي کورس ته ځي، 3 میاشتې یې وایي، د 3 میاشتو څخه وروسته یې بیا پرېږدي، 2 میاشتې 3 میاشتې وروسته بیا یې پیلوي، بیا یې پرېږدي. په دې ډول بریالیتوب غیر ممکنه خبره ده. تاسو باید د ژوند په هره برخه کې قوي اراده ولرئ. اراده د بریالیتوب لومړنی راز دی. اراده چې کله تاسو وکړه، نو څلورمه برخه هم ډیره مهمه ده چې هغه ترتیب او تنظیم دی، چې تاسو په ژوند کې باید په دغه برخه کې ترتیب او تنظیم پیدا کړئ. دا معنا کله چې تاسو غواړئ چې زده کړو ته ادامه ورکړئ، په مسلسل ډول هغه مه قطع کوئ، ځکه په قطع کولو سره تاسو د بریا راز، هغه د بریا تار له منځه وړئ. نو تاسو هغه وخت بریا ته رسېدلی شئ کله چې علاقه او لیوالتیا ولرئ، د هغې څخه وروسته برنامه‌ریزي ولرئ، د هغې څخه وروسته ترتیب او تنظیم ولرئ او د هغې څخه وروسته قوي اراده وکړئ. ستاسو د بریا راز کول زما سره دی. نو ځکه د ژوند په ټولو برخو کې دغه حقایق له خپله ځان سره کافي وساتئ. د نورو ګټورو پیغامونو لپاره او د ګټورو موضوعاتو لپاره چې تاسو ته پوره انرژي درکړي او تاسو وکولی شئ په فن بیان او سخنوري کې کافي انرژي ولرئ، د میډیا او د خلکو پر وړاندې پرته له ترس او ډار او ویرې خبرې وکړئ، همدارنګه د ژوند په نورو برخو کې بریا ترلاسه کړئ. نو زموږ د توفیق سحاق یوټیوب چینل مه هیروئ. د لا نورو ښایسته خپرونو لپاره له موږ سره پاتې شئ.